د فیسبوک کمپنۍ بالاخره د طالبانو ملي تلویزیون د پاڼو د بندولو دلایل ښکاره وکړل. وایي طالبان یوه ترهګره ډله ده. دا چې نور یې څه ویلي جزئیات یې همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د میتا ټولنیزه شبکه چې فیسبوک او انستاګرام یې برخې دي، امریکا غږ ته د طالبانو د حکومت د ملي راډیو تلویزیون د فیسبوک پاڼو او انستاګرام د حسابونو بندول تایید کړل. د میتا ادارې د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون د پاڼو د بندولو د علت معلومولو په اړه د امریکا غږ ایمیل ته په ځواب کې ویلي چې دغو پاڼو د هغوی د تګلارې خلاف محتوا خپروله. په ایمیل کې د میتا د ویان له خولې لیکل شوي دي، د متحدو ایالتونو د قانون په اساس طالبان د ترهګر سازمان په توګه پیژندل کیږي او زموږ د خطرناکو سازمانونو د پالیسۍ په اساس زموږ د خدماتو له کارولو بند دي. دا په دې معنی ده چې موږ د طالبانو او د هغوی په نمایندګۍ حسابونه ختموو او د هغوی استازیتوب ملاتړ او ستاینې بندوو. د میتا ټولنیزه شبکه وایي چې د یو شمیر سیمه ییزو او نړیوالو متخصصانو سره یې په دې اړه له سلامه شروع وروسته ټولو توافق کړی چې دا پاڼې تاوتریخوالي ته د دعوت او د مخالفانو د سر پرې کولو له بشري حقونو څخه د سرغړونې او د ښځو او نورو په ضد د ځپونکو پالیسیو د توجیه کولو په ګډون د خطرناکې محتوا په خپرولو کې دخیلې وې. وایي متخصصانو یې تایید کړی ده چې په دغو پاڼو کې خپریدونکي زیان اړوونکي محتوا له خبرونو سره تړاو نه لرله. د میټا ادارې په مشخص ډول د ملي راډیو تلویزیون کومه خپرونه یاده کړې نه ده، خو د ملي تلویزیون مشر احمد الله وسیق وایي ملي تلویزیون د خلکو غږ خپروي او د فیسبوک یاد اقدام غیر عادلانه دی. په دې وروستیو کې د طالبانو حکومت په کابل کې د دیني عالمانو غونډه بللې وه چې د هرات ملا مجیب الرحمن انصاری پکې په ښکاره وویل چې دینی عالمان دې داسې فتوا خپره کړي څوک چې د اسلامي امارت مقابل کې درېږي باید سر یې غوڅ کړل شي. دا وینا هم د ملي راډیو تلویزیون په پاڼو خپره شوې وه. درنو کتونکو، تاسو د دغې موضوع په اړه څه وایئ؟ خپل نظریات مو را سره د دغې موضوع مربوط کمنټونو کې ولیکئ او د نورو دغسې ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ.